أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يارا تچيرا نتلي زما په برخا جړېدل، يارا تچيرا نتلي زما په برخا جړېدل، تا په مینا کې مستی کړه زما برخا کړېدل، تا په مینا کې مستی کړه زما برخا کړېدل، زوم ستا په تماشا خلق زما په تماشا وي، زوم ستا په تماشا خلق زما په تماشا وي، زما سترګو کې ژړا وا خو په زړه کې مې خندل، زما سترګو کې ژړا وا خو په زړه کې مې خندل، ستارت لوتا منتظرا انتظار کې ومه ناشتا، ستارت لوتا منتظرا انتظار کې وم ولاړه، پټلا حلقو مې ګلونا ستا پلارا کې شیندل، پټلا حلقو مې ګلونا ستا پلارا کې شیندل، مینا خپلا لیوانای وی زپ مینا لیوانای وام، مینا خپلا لیوانای وی زپ مینا لیوانای وام، ابراهیم زما نزدا په خپل حسن نازیدل، ابراهیم زما نزدا په خپل حسن نازیدل، تا په مینا کې مستی کړه زما برخه کړېدل، تا په مینا کې مستی کړه زما برخه کړې دل، یاره ته چې را نتلې زما په برخه ژړې دل، یاره ته چې را نتلې زما په برخه ژړې دل، تا په مینا کې مستی کړه زما برخه کړې دل، تا په مینا کې مستی کړه زما برخه کړې دل.